د CRT Inside Bar دا زمونږ سیکنډ پارت دی او د دې سیریز فورث پارت دی چې په کم کې مونږ تاسو ته د ډیلی ټایم فریم نه د 4 اور ټایم فریم نه او بیا د ډیلی ټایم فریم انساید بار چې کوم ویریشن دی هغه مونږ تاسو ته لاست 3 ویډیوز کې خوري دي که تاسو هغه نه کتلی نو فرست تاسو اول لاړ شئ هغه وګورئ او بیا دې ویډیو لاره شئ دې ویډیو کې مونږ تاسو ته CRT Inside Bar 4 اور ټایم فریم کې د هغې په مارکینګ څنګه کوو بیا د هغې نه بعد هغې باندې ټریډ ایگزیکیوشن به څنګه کوو هغې کم کم ویریشن زموږ سره راځي او بیا لوور ټایم فریم کنفرمیشن به موږ کم کنفرمیشنز موږ کتلی شو دا ټول هر څه به موږ ګورو په دې ویډیو کې او هغه کتلو لپاره موږ ځو چارټس ته All right. Now the CRT 4 hour with inside bar دا زموږ سره example دی په یورو USD کې دلته تاسو په خپل سکرین باندې کتای شئ چې زموږ سره دا چې کوم کینډل دی یو سکند خپل دا کینډل موږ به د دې هاي مارکو and بیا به لو مارکو دا هغې نه بعد تاسو څه ګورئ چې کینډل نمبر 2 کینډل نمبر 3 کینډل نمبر 4 نه هاي سویپ کړی دی او نه لو سویپ کړی دی دا زموږ سره انساید بارز کې راغلی نو وس فار ایگزامپل که د دې نه بعد یو بل کینډل راځي او هغه هم انساید بار پاتې کیږي نو زموږ به دا رینج کنټینیو وساتلی شي او کنه هغه یو ساید سویپ کوي نو بیا مونږه اپوزیټ ساید ته ټریډ لګو فار ایگزامپل که زمونږه لو سویپ کیږي نو مونږ به هاي ټارګټ کوو او که هاي سویپ کیږي نو مونږ به لو ټارګټ کوو بیا خدا هر څه کول چې دی دا په لوور ټایم فریم کې وای د دې کنفرمیشن هم پکاري نو هغه کنفرمیشن به مونږ څنګه اخلو تاسو کته شي واکه د بای د تلو د پاره زموږ سره چې کم چانسز دي هغه د دې چې زموږ سره د دې کینډل نه لاندې دا یو اف جی دی اوکے دا انویلډ شوی نه دی لا د دې چې کوم میډ پوینټ ته هغه بار ریسپیکټ کړی دی او دا هغې نه بعد بره هم تر دی موږ دا نه شو ویلی چې دا انویلډ شوی دی دغه شان زموږ سره د هاي دغه لپاره دلته زموږ سره فی الحال نږدې خو زموږ سره څه نشته لرې به کتل غواړي خو دا ټریډ چې دا د پای دی نو فار ایگزامپل په دې کې که مونږه ځان د بټول نه اول مارکینګ وکړو هر یو کینډل باندې په ورټیکل لاینز داسې ولګو بیا د هغې نه بعد یو لاین بل هم ولګو چې موږ ته پته ولګي چې کوم کینډل مینیپولیشن کړی دی او بیا به شفټ کیږو کم ټایم فریم ته 15 منټ ته د زیاتو خلکو دا سوال دی چې مونږه د 4 اور سی آر ټي کې به 15 منټ ته شفټ کیږو او که 5 منټ ته به شفټ کیږو ګوره که ستا سره رینج وړوکی دی مطلب ستا سره رینج داسې دی چې یاره دا خطره ده که یو غټ کینډل هم جوړ شو نو زمانه به دا ټریډ وتښتي او بیا به زه په دې کې زمانه یو انټری به زمانه مس شي نو بیا ته 5 منټ ته هم تلی شي خو که داسې څه خبره نه وي مطلب دا سره رینج ښه کافي غټ دی تا سره چانس شته چې پرایس به ریټریسمنټ خامخا کوي نو هغې کې به تا ته انټري میلاوه شي نو بیا ته 15 منټ کې هم تا له کتل پکار دي په دې اگزامپل کې به زه 15 منټ کې ګورم څنګه چې مونږ نارملی همیشه 15 منټ کې ګورو نو اوکې 15 منټ چې کله زه راغلم تاسو کتلی شئ کلیر رینج دی accumulation manipulation او بیا بل سایډ طرف ته distribution نو اول به موږ ګورو چې manipulation کم سایډ طرف ته شوی دی اوکې پرایس راغی زموږ سره دا لو سیپ کړه او هغه کی لیول هم ټاپ کو اوس په دې کې زموږ سره ماډل نمبر 1 باندې هم موږ انټری کولای شو په فرست فیرول ګیپ باندې هم کولای شو او موږ مخکې ګورو چې موږ چانس ته کم سي نه راکړی دی فار ایگزامپل مونږه دلته ماډل نمبر 1 باندې کوو دا زمونږ ماډل نمبر 1 کینډل زمونږ سره لوویسٹ او ټیک باډي کینډل جوړیږي نو دا خو پرایس سره ټیسټ کړی نه دی دې ته خو سره راغلی نه دی اوکې ته بل څه ماډل ته لاړ شه فرست پریزنټډ فیر ویلو ګیپ ته لاړ شه فار ایگزامپل دلته سره فرست پریزنټډ فیر ویلو ګیپ دی اوکې که دې نه هم انټری تاله مس کوي فار ایگزامپل نه راکېدرلی انټری تا ته اوس په زړه کې دا خطره پیدا کېږي چې یاره زمانه د انټری مس نشي دلته الټرنیټ سو ګوره فار ایگزامپل دا زموږ سره انورژن فیرول ګیپ په جوړ شي کې د دې نه بره کلوزینګ وشو اوکې نو که انورژن فیرول ګیپ جوړ شو موږ د دې ځینې انټری کولی شو اوکې څنګه دا جوړ شو موږ به د دې ځینې انټری وکړو هېڅ مسله هم نشته په دې کې هېڅ مسله هم نشته ها یو شي به ته خاطر ساتې چې ته به دا وګورې چې که زه دې ځینې انټری کوم او رینج هاي پورې ځم نو ما ته څومره آر آر میلاویږي 2.2 मिलाएगी क्या ना ऑलरेडी स्विंग लो बारे मास्टर प्लस की खाओ दो और द चिकम हाई यदि वन में टारगेट की खाओ दो
نو ماته ملاویږي 2 آر، بس زما هو د 2 آر سره کار دی، زه به هغې باندې ټریډ ولا کوم. تاسو کتای شئ نیکسټ کینډل مونږ له انټري راکړې ده او د هغې نه بعد پرایس چې دی ایونچولی ښه کافي دې نه بره هم تللی دی. نو دې طریقې سره چې دی تاسو خپل د سی آر ټي انسایډ بار چې دی د هغې پهچان او بیا هغې نه ټریډ اخیستل تاسو دې طریقې سره کولی شئ. مزید که تاسو داسې سی آر ټي باندې خپل ګریپ جوړول غواړئ نو تاسو بیا زموږ مینټرشپ جوین کولی شئ. په هغې کې موږ تاسو ته مزید ډیټیل باندې هم ښوولی شو چې کم کم سی آر ټیز چې دي هغه ویلډ کم انویلډ د دې نه شاته نور څه لاجک کتل پکار دی او موږ تاسو ته بیا په مینټرشپ کې وایو.